لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. تاسې به پرې نیکي ته د سره ونه رسېږئ تر هغې پورې چې د هغې شي نه څه حصه خرج کړئ چې تاسې خوښوئ او تاسې چې څه شی هم خرج کوئ نو بېشک الله تعالی په هغه ښه عالم دی. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. د فروغ ټول شیان د بن اسرائیل د پوره حلال وي مګر هغه شیان چې اسرائیل یعقوب علیه السلام په ځون باندې بند کړي وي مخکې له دې چې تورات نازل کړی شي ته ورته ووایه پس تورات راوړئ نو هغه ولولئ که تاسې رښتینې یئ. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. نو هغه چا چې د دې قرآن کریم د وضاحت نه بعد په الله تعالی باندې دروغ وویل نو همدغه کسان ظالمان دي. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. ته ورته ووایه الله تعالی رښتیا ویلي دي پس د ابراهیم علیه السلام د ملت تابع شئ چې حنیف پوخ توحید والا و او له مشرکانو څخه نه و. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. بېشکه اول کور چې د خلق د پوره جوړ کړل شوی دی خامخا هغه کور دی چې په مکه کې دی چې ډېر برکتي دی او د عالمیونو د پوره هدایت دی. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. په هغه کې شی واضح نقش دی چې یو پکې مقام ابراهیم دی او څوک چې په هغه کور کې داخل شي نو هغه په امن شي او خاص د الله تعالی د پوره په خلق باندې د هغه د کور حج کول فرض دی په هغه چا باندې چې هغه د لارې واس قدرت ولري او څوک چې کافر شو نو بېشکه الله تعالی د مخلوقات نه بیخي بې پروا دی.